السلام علیکم دا چرته کم کان ښکاری کنه دا عام کان نه دی د پټرول او د سرو زرو نه سیوا قیمتي ثابتې دوه لکان دی دا چې دا چا سره په کم ملک سره پر روان وخت کې د دې ذخیره چې کم ملک سره ډیر روان پر روان وخت کې د اغې د زیات کامیابې دوه امکانات دي اوس مته وی چې راسه تاویرا تاویدار ته وای چې شې څه شې دی دی ته وی لیتیم دا یو الکلی میټل دی اټامک نمبر 3 اټامک ماس 6 په کیمستری کې پټرول باس موجود دی دلته کې مونږ د اهمیت په اړه خبره کوو ستاسو په ذهن کې دا سوال راتل په کار دی چې یاره د سپه دی کانی کې د څه شی دی چې دا پر روان وخت کې د ملکونو د کامیابیدو سبب جوړې دی د سرو زرو د پټرول نم قیمتي سیس جوړې دی ولی ګوره د دې مخکې ځان په دې پوهه کا چې را روان وخت نه دی پنځه شپږ کالو کې دننه ګوره په سړک باندې بتا ته هر طرف ته د ګرځېدو والې د بجلی ګاډي ښکاري الیکټریک ویکلز ولی دا غي وجوهات دي وجوهات دا دي ګوره د لیتیم باره کې باس کوم دې لا راتاوېږم خو دا غي نه مخکې ته ځان په دې لازمي پوهې علاوه پوهېږي الیکټریکل ویکلز د بجلی ګاډي چې په بجلی باندې چلیږي اوس ګوره دا به ولې په روان پنځه شپږو کالو کې ډېر زیات د اهمیت حامل شي او په سړک باندې به هر دویم ګاډی تا ته د بجلی د بیټرۍ نه چلېدلو والې ګاډی ښکاري او د هغې نه بعد خو به ټول د بجلی کېږي نمبر ون وجه دا ده چې هر یو ملک به کوشش کوي چې لس ځان په دې پټرول او د دې په ډیرایویټیوز باندې ډیپینډنټ کړي لس پټرول ډیپینډنسي اوس ښکاره خبره ده یار زه تا ته خبره کوم لومبه د ځان نه شروع واچوه بیا به ملک تا خو اوړو ستا سره چې په لاس کې دا موبایل دی که زه تا ته ویم چې یاره یو طرف ته دا موبایل نه د دې په بل مقابل کې داسې موبایل دی چې هغه به ته استعمالې چارج کې به نه هغې ته به روزانه د 100 روپو پټرول وراچې د 100 روپو به پټرول وراچې نو ته به هغه موبایل استعمال کړې که نه ته به وایې چې یاره د هغې نه په سل چنده نه چې په زر چنده زما د خپل موبایل ښه دی چې پټرول میټرول رانه نه غواړي پیسې میسې رانه نه غواړي خو بس که چارج پکې ختم شو نو که راوالم په چارجر خو په بوټ کې اینی ټایم پروت دی خو ته ما چرته راایستې نه دی ورې کوم پکې چارج شي واپس یې ته راوباسم خبره ختمه د پټرولو د جنجټ نه خلاص یم نو دقه شانتې که ګاډی شي نو بیا دې څه خیال دی دی کوم ګاډي یا موټر سایکل ته چې ته روزانه پټرول وراچې د 500 روپو یا د 1000 روپو چې دغې نه ته خلاص شي روزانه بس ګاډی چارج کوه چلوې بیا یې چارج کوه بیا یې چلوه د پټرول نه باړو له خبرېږي نه چې یاره پټرول په دې دنیا کې څه شی دی که نه دی ښکاره خبره ده ته په خپل وایې چې یاره د دغې ګاډي په شانته کې چې دا کم د پټرول باندې چلیږي دې په شان کار مالې کولی شي او د بجلی نه چارج کېږي چې په هغې باندې کمپنیانې کوشش کوي ته به د بجلی د چارجنګ والا پخې نو اوس دا خبره راواله ټول د سټیټ په لیول والا د ټول خلکو په لیول باندې والا ټول خلک دا غواړي ټول سټیټس دا غواړي چې وګوره د هر ملک سره خو پټرول خپل شته نه کوي نو ملک دا غواړي چې زه خپلې پیسې ورکوم او پټرول پیالو مولې نه زه د بجلی ګاډي په خپل ملک کې حال کوم چې خلک د نور نه چارج کوي د اوبو د بجلی نه چارج کوي او مونږ پیسې په پټرولو باندې نه شیندو د پردي ملک ته پټرول نه راغواړو زمونږ سرمایه بار طرف ته نه ځي نو په پټرول باندې لیس ډیپندنسي راوستل بل پر روان وخت کې پټرول الریډي کمیدو والی دی پټرول دا پزمکه کې جوړیږي نه نه دا اوبو په شانته کې ریسایکل کیږي دا پزمکه کې ډیر مخکې جوړ شوی دی او د جوړو دی لپاره دا میلیونز اف ایرز اخلي په لکونو کلو نه اخلي نو جا کم شته دی هغه چې تر اوسه ختم شو خو بس خبره ختمه کنه رات گئی بات گئی بیا بس کې نو دا پټرول ذخایر دن نه ختمې دوه والی دی دا هغه د وجنم ټول دنیا دا کوشش کوي چې پټرول ختم شي بیا بس کې د انرژي د پاره خو به د توانایي د پاره مطلب د بجلی د پاره خو بس سورس ګوري کنه نو هغه سورس دی د بیټریانو د نور نه چارج اغستل د اوبو نه چارج اغستل نو په ګاډي کې بیا بیټری لګول او ګاډي چارج کول د بغیر پټرول نه چې چلیږي الیکټریکل ویکل نو نمبر 1 وجه لیس پټرول ډیپندنسي چې په پټرول باندې ځان کم ډیپندنت کی الیکټریکل ویکل په دې وجه باندې اهم دي دویم وجه پولوشن ده آی دین چې دا هر سال چې هر کال چې دا کم کوپ کانفرنس یې تین اجازه چې کم کوپ 27 وشو سمیت وشو په ایجپت کې نو دا د څه شي لپاره کیږي دا د کلایمیټ لپاره کیږي د آب و هوا لپاره چې په دنیا کې دا کم آب و هوا په خرابېدو باندې روانه ده کنه چې دا به کنټرول کو څنګه ګلوبل وارمنګ به ځان څنګه بچ کو ګوره پلوشن څه ته وایي آلودګي آلودګي مطلب ستا ماحول خرابېدل ان ډیزایربل چینج هغه چینج چې هغه د جاندار مخلوقاتو لپاره خنی او هغه تبدیلی راشي نو جاندار مخلوقات چې پای کې انسان هم راځي دته نقصان ورسی نو دا دنیا تباه کیږي اوس چې په کوم گاډو په
انجن کې پټرول لګي کنه او پټرول سوځي، نو د دغه سوځیدو نه خطرناک زهریلي ګیسونه پیدا کیږي لکه نایتروجن اکساید شو، سلفر اکساید شو، کاربن اکساید شو. دا په سایلنسر باندې وزي تا ته ښکاري کنه کوم انجن چې جوړ شوی. اکثر زمونږ په سړکونو باندې خو چې کوم موټر سایکل ګرځي دغه انجن دونه جوړ شوی چې هغه دا لوګي تی په دومره مقدار کې راوځي ته به په دې باندې چا د ماشو سپری کړی په دې سړک باندې دونه صفاغ ښکاري. دا چې کله د گاډي د گاډي انجن ټکی اومم ته راوځي خو په داسې مقدار کې نه راوځي چې ښکاري شي، ځکه چې انجن ټکی کار صحیح کوي. اوس ګوره دغه ګیسز چې کله راوځي دا ګیسز څه کوي خبرې، دا مختلف طریقو باندې تعالی نقصانونه درکولی شي. نمبر 1 نقصان دا کوي ګلوبل وارمنګ د دنیا درجه حرارت نه دا بڑاو کوي. دا چې بڑاو شي نو ګلیشیرز براویلې کیږي، سمندر به خپله احاطه خورۍ مخکې به راځي چې کومې علاقې ستا سره په سمندر کې نه وي هغه به هم په سمندر کې ګیریږي. د دې د وجې سیلابونه هم راځي په پاکستان کې چې دا کوم سیلابونه تا ولیدل یوازې پاکستان نه، په امریکا کې مختلف ځایونو دا هیټ کړي. د دې وجه ګلوبل وارمنګ ده، ټمپریچر ډېر زیات سیوا شي نو چې کوم دا واټر سایکل دی هغه د حد سیوا شي، س ګلیشیرز راویل شي. په ډیټیل کې په زمونږ لیکچر ریکارډ دی هغه ته وګوره په خپله تاته پته ولګي. نو ګلوبل وارمنګ دا ځان له نقصانات کاز کوي. د هغې نه علاوه ستا د پاسه یو لیر دی، قرآن کې الله تعالی وایي که نه چې چت ما د اسمان ما یو محفوظ چت ګرځولی دی. اوس د اسمان نه څه مطلب دی که دغه ډیټیل کې زم دا ځان له یو لویه قصه ده چې زه تاړو بیا په دغه پوه کړم چې اسمان نه مطلب څه دی. خو دلته کې زه تاته صرف شارټ کټ د اوزون لیر په باره کې خبره کوم چې سیده ته ویم. دا بره په سټریټوسفیر کې په فضا کې یو لیر دی، دا الله تعالی پیدا کړی د دې دپاره چې په نور کې کوم فیوژن ریئکشنز کیږي نو د هغې نه په زیات مقدار کې ګرمایش هیټ او شواګانې رڼاګانې پیدا کیږي. نو نور مونږ ته رڼا رارسوي که نه، نو په دې کې خطرناکې شواګانې هم دي. د دې نور شواګانې ټولې ستا دپاره مفید نه دي، څنګه چې ورته ته په ژمي کې کښېنې او خپل هم لاوته ګرمې سموسې او چای دې ورته ویلې خپلې په بله باندې اړولې او ناستې ورته. دې کې ډېرې خطرناکې شواګانې دي. نو خطرناکې شواګانې منع کول نه دي، د هغې دپاره الله تعالی ستا د پاسه داسې فلټر لګولی دی که نه ومنه په دې ځای کې دا دنیا ده ته ولاړې ښه مزیدار خان دی ځان ځان نه خبر مې. نو د نور دا رڼاګانې چې کله راځي که نه نو په دې ځای کې ورته اوزون لیر لګېدلې هغه خطرناکې رڼاګانې الټراوایلټ ریز هغه رامنې کوي او چې کوم ستا دپاره ویزیبل لایټ مفید ستا د فایدې دپاره رڼا ده هغه تا ته رارسي. دا د اوزون لیر کار دی. اوس چې دا کوم ګیسز د دې ګاډو نه وځي که نه، دا سلفر اکسایډز، نایتروجن اکسایډز، کاربن اکسایډز، دا ځي دغه اوزون لیر خرابوي. دې ته مونږ اوزون ډپلیشن وایو. نو د هغې نه بعد چې کوم ضرر رسا نقصان ده خطرناکې شواګانې دي به تا ته رارسي. نو مختلف قسمه بیماریانې بیا په ځینې خلک په سترګو ړندېږي، کیټاریکس ورته وایي، چا ته د سرمنې بیماریانې لګېږي، د چا یخته بېټیم سپینېږي، د چا یخته وغورځېږي. مختلف قسمه بیماریانې انسانانو ته هم، د دې نه علاوه ځناورو بوټو ته هم، د هغې نه علاوه ستا په عام مټیریلز باندې اومنه ربړ شو، په ربړ باندې هم اثر غورځي، خرابوي. ربړ کاروبار به تې ونه کړي په داسې ځای کې چې په کوم ځای کې دا شواګانې رارسي ښکته اومنه. نو اوس ګوره دا ځان له نقصان شو، بل نقصان شو. د هغې نه علاوه دا ګیسونه که بره جمع شو او د دې د پاسه وریځې رالې او باران سټارټ شو، دا باران به تیزابي باران سلفر اکسایډز باندې چې باران ورېږي سلفیوریک اسید جوړوي، په نایتروجن اکسایډز باندې ورېږي نایټرک اسید جوړوي، بل کاربانیک اسید کاربن اکسایډ جوړوي. دا تیزابونه دي، تیزابونه نه دا کم باران چې بیا په تا باندې راورېږي چې په کوم ځای کې دا الودګي سی وای. دا ګیسونه د دې ګاډو د انډستریانو نه، د کارخانو نه او د دې ګاډو د سلنسرونو نه وتي په زیات مقدار کې بره جمع شوي. نو خطرناک زهریله بارانونه کیږي، نو هغه ځان له نقصان دی د بوټو دپاره، د ځناورو دپاره، د انسانانو دپاره. نو که وګوري هر طرف ته نقصان نقصان دی. نو هر کال چې دا کم کلایمیټ په باره کې کانفرنس کیږي، دا کانفرنس هم د دې دپاره کیږي په یونایټډ نیشنز کې، د دې ځان له سیګمنټ دی چې پراپر به هر کال په دې باندې مونږ خبره کوو چې دا کلایمیټ کې چې زمونږ په آبهوا کې، زمونږ په ماحول کې چې کم چینج روان دی، کم زهریله چینج دی چې هغه د بوټو د ځناورو د مونږ ته نقصان رارسوي، دا به ودرو څنګه د دې دپاره څه کار کول غواړي. نو لومړۍ خبره خو دا ده زما وروره چې کوم هم ته فازل فیولز نه، دا فازل فیول سوځي، دا پټرول، کوله، ګیس وغیره، د هغې نه دا خطرناک ګیسز پیدا کیږي. نو لومړۍ خو ما ختمې نو چې هغه ختمې ته ماته ووایه ته به سفر څنګه کې، ګاډی به څنګه چلې، واپس به اوښ تخیجي، واپس به ټانګې تخیجي، دا دومره اوږدې سفرې به بیا څنګه کې، خو واپس به هغه د کاڼي زمانې ته ځي. نو څه الټرنیټیو خو کتل پکار دي که نه؟ نو هغه الټرنیټیو څه شی دی؟ د بیټرۍ ګاډي جوړ کا، د بیټرۍ نه کار اخله، سیز چارج کوه، د پاکې انرژي، د نور انرژي نه، رینیویبل انرژي، د خرڅه دې هم پې نه راځي، د اوبو د انرژي د خرڅه دې هم پې نه راځي. ګاډی چارج کوه او تشوه او ګرځوې، بیا یې چارج کوه او تشوه او ګرځوې.
خرچه دې نشته دی او الودګي نشته دی، ماحول هم نه خرابېږي. دا ډېر زیات غټ ضرورت دی. په دې وجه زه یم چې په را روان وخت کې په 15 او 16 کالو کې ګوره په سړک باندې به هر دویم ګاډی تاته الیکټریکل ویکل میلاویږي، د بجلی ګاډی به ته میلاویږي، خلک بیا چارج کوي ځای په ځای چې کوم پیټرول پمپ دي دغه ځای کې بیا داسې سټرکچر جوړ شوی چې هلته کې به تاله ګاډی چارج کوي ګرځوي. اوس تاته پته شته چې دې الیکټریکل ویکلس کې کومې بیټریانې لګي که نه، چونکې دا خو ډېر زیات اهم شو په را روان وخت کې. اوس چې د دې کومې بیټریانې جوړېږي نو هغه بیټری کې د ټولو نه اهم څیز چې کوم دی که نه، هغه ستا دا سیب دی، لیتیم. لیتیم لالا دی، لیتیم لالا. په دې وجه باندې لیتیم د را روان وخت د سرو زرو د پیټرولو نه سیوا قیمتي څیز دی، لیتیم. او د دې نه علاوه چې کوم آرټیفیشل انټیلیجنس دی، مصنوعي ذهانت، دا چیټ جی پی ټي هر طرف ته کېږي که نه، چیټ جی پی ټي، چیټ جی پی ټي. واټ از دس آرټیفیشل انټیلیجنس؟ روبوټکس زمانه ده، په هغه کې هم دا بیټریانې ټول استعمالېږي. او په دې بیټریانو کې کوم دا ریچارجبل بیټریز چې چارج کوو او ګرځوي د لیتیم استعمالېږي. اوس لیتیم ولې؟ ګوره ستا په ذهن کې دا سوال هم راتلل پکار دی که ستا په ذهن کې د اپلاتون نمونه پرتی چې یاره ته ماته دا ووایه لالا چې ته دا لیتیم استعمالې، دا مونږ په چې دا یو پی ایس یې لګو، دا عامه د سکې بیټري، د پلمب هم، د لیډ بیټري، دا پکې ولې نه استعمالوو چې تا لیتیم لیتیم راغستی دي؟ داسې کې دا بیټري به استعمال کړو که نه؟ سمپل دا خو اوس موږ عام استعمالوم که نه، دا یو پی ایس یو پی ایس بي چلو په ګاډو کې لګېدي دي، دا استعمالو، دا به غټې غټې بیټریانې جوړو، دا به چارج کړو، په دې باندې به ګاډی چلو. نو ګوره دې ته موږ کېدو ستا په ذهن کې به د لیتیم اهمیت کلیر شي، اله به تاته پته ولګي چې د کوم ملکونو سره دا ذخایر دي، هغوی څنګه ترقي کولی شي په را روانه زمانه کې، او په دې باندې د چاینا نظر څنګه دی؟ په دې باندې زه تاته اوس باس کوم، تاته اوس پته ولګي. ګوره ښه بچی دې لوی شي، د چرګې دې خوا ګوره. دا شو ستا لیډ اومنه سیکا، د ده خپل نوم دی پلمبم په پیریاډک ټیبل کې موږ ورته سیکا وایو، له دې نه دا بیټریانې جوړېږي. او بل طرف ته شو دا لیتیم، ته د موبایل بیټري ګوره، په هغې باندې به مته چې لیتیم آین بیټري یا د لیتیم نه الرېډي جوړې. لیتیم د پلمبم نه په سل چنده ښه دی. ولې ښه دی؟ چې کله انرژي ډینسټي وګوري که نه، نو د ده انرژي ډینسټي د 125 نه راواله تقریبا 600+ واټ هاور پر یونټ والیوم کې چلیږي. دا د چا؟ دا د لیتیم چلیږي. دا خو ما لیټ ته ولیکو، لیتیم لیتیم ته چلیږي. لیټ ته صحیح حسابي، لیټ ته داسې حسابي چې ټوټل د 60 نه راواله د 90 پورې، لس کم سلو پورې، د 90 پورې واټ هاور پر یونټ والیوم د دې انرژي ډینسټي ده. په دې باندې مونږ په فزیکس کې بحث کړو، اوس خو تاته کلیئر نه، هغه ته زه په ساده زبان کې هم چې هغه کلیئر شي چې مونږ یو عمره بیټریانې راوالو، عمره دوم عمره، فار اگزامپل چې دومره بیټري د لیډ هم د پلمبم او هم داسې کې، او هم په دقه سایز کې بیټري د لیتیم هم ده، دواړه یو عمره په سایز کې، په ساخت کې یو عمره بیټریانې راوالو، صحیح شو ده؟ دونه مې لیډ هم راواغسته، دونه مې لیتیم هم راواغسته. دا لیتیم چې څونه مزل کوي که نه، تا د دې بیټرۍ په سایز، د هغې نه لس چنده کم مزل به د لیډ په بیټرۍ باندې کوي. عمنه د لیډ بیټري تاله هم دومره بیټري ده په ګاډي کې دې لګولې د 1 کیلومتر مزل دې کوي. هم دوکم رسایز کې که د لیتیم بیټري ته ولګې که نه، نو هغه به د 10 کیلومتر مزل کوي، 10 کیلومتر. نو اوس ته سوچ کوه که ته د 10 کیلومتر مزل د دې لیډ نه اغوستل غواړې، نو لس چنده سیوا سایز به جوړې. نو چې دومره دې بیټري جوړه کړې، نو په ګاډي کې به سیټونه په کم ځای کې لګې، په خپله به په کم ځای کې کښېني، ګاډي ته به چې لاړ شه زه بس روان چې خپل کار کوه، د ناستې ځای به پکې نه جوړې خلکو دپاره، سامان به پکې خپل لږ دی. نو په دې وجه باندې لیتیم پریفر کېږي د لیډ په ځای باندې، چې لیتیم انرژي ډینسټي سیوا ده، وړه غوندې کې بیټري او زیات پاور سټور کولی شي، او هغې باندې بیا کار کولی شي، تا د اوږدې اوږدې فاصلې پرې کولی شي. یو خبره، او بله خبره دا زما وروره چې ته ماته ووایه چې تا ته ومنه په نیمه لاره کې چارج ختم شو، صحیح شو، او واپس یې چارج کوي، نو تا ته پته شته چې یو عمره بیټریانې که نه، نو چې دا لیډ نه، دا لیتیم، چې دا لیتیم 3 ګنټې په چارج کولو کې دي، نو دا لیډ نه، دا به سیم دقه بیټري به 10 ګنټې په چارج کولو کې دي. ای زما وروره، وس واوره، د ګلاب شیر دوکان ته روانې چیس کې، او په نیمه لار کې ورته چارج ختم شو، 10 ګنټې به ته بیا چارج ته ناستې چې دا به چارج کوي، ګلاب شیر به دوکان بند کړی بیا کښېنه دغه شانتې، او دا په 3 ګنټو کې چارج کړه، کویک چارجنګ او زیاته فاصله د لګول کړې، انرژي ډینسټي سیوال.
نو لیتیم په سل چنده باندې د لیډ نه سیوا خرازی زکه مونږه مطلب کمپنیانی مطلب انسانان ګرځي او د لیتیم ماینینګ کوي چې زما رورا دا ډیر زیات اهم سیز دی په لیتیم باندې چې کوم ملکونه پوه شولو د هغې په ماینینګ باندې پوه شولو هغه ملکونه مخکې دي که تا د ایلان مسک نه دی ایلان مسک یو کس ته دی خو چې په دنیا کې کم چیز هم د ګټې وي نه ډېر کلاړي کس دی فیوچرستک سوچ والی کس دی هغه دا ټیسلا کمپنی کلاو کړی دا بجلی چې کوم ګاډي جوړی که نه دا د ډېره مخکې کلاو کړی ده ته پته وه چې را روان وخت دی دی د خپل سپیس ایکس یو کمپنی ده دغه کمپنی د ده په نوم ده بره سیارو ته راکټې لیږي او د هغې ځای معلومات کوي مطلب په دغه ساینسز کې په اسټرانومي کې ډېر زیات کوریس دی هغه وایي چې یاره ما د دې لیتیم د هغه یو ټویټ و هغه چې یاره د دې لیتیم قیمتونو ته چې ما وکتل که نه نو په دې کې 500% اضافه شوې وه تقریبا 25,000 ټن نه دا په یو کال کې دننه 85,000 ټن ته د دې سیل په بره باندې ختلی او دونه په کمپاونډ ریټ سره د دې سیل نه دی خرڅول دا په تیزۍ سره روان دی ګا کې سیوا کېدو والی دی نو هغه وایي چې یاره دا چې کوم قیمتونو کې اضافه ده که نه زما دا زړه وایي چې یو بله کمپنی کلاو کړم او د لیتیم د ماینینګ دپاره کلاو کړم دا لیتیم به پخپله ماین کوم نو د راروان وخت ښامار ثابتېدو والی دی لیتیم چې د چا سره ذخایر دي او څوک پرې پوهېږي ځان ایستی شي اوس تا ته پته شه چې دا ټوله نه سیوا ذخایر په دنیا کې د کمو کمو ملکونو سره دي د لیتیم نو زما وروره هغه یو لیتیم ټرایینګل شو چې په هغه کې یو راځي ارجنټینه په هغه کې یو راځي بولیویا او په هغه کې یو راځي څوک ورته چیلي وایي څوک ورته چایل وایي دا د دې نه علاوه چاینا نه دی چاینا د ده سره هم د لیتیم ښه کافي ذخیره ده خو دا پسې په بار ملکونو کې ګرځي او په دې ملکونو پسې بیا راځي افغانستان زمونږ افغانستان تا ته پته شته دی چې د امریکا دی افغانستان ته راغله ته پخپله سوچ وکړه په افغانستان کې په کوم ځای کې دهشتګرد په امریکا کې دی امریکا ګوره اوس پیشو به راپاسې به ما له په یو سو کې جاري کوي امریکي ویل چې د افغانستان د وجې دهشتګردي کېږي امن خرابېږي زه دغلته کې درځم چې امن راولم دی به اوس د امن خبرې کوي دی به امن راولي چې د چا د وجې په وړو اروونه په وړو ارکو کې خو چې امن تس نس شوی افغانستان ته دې داسې مقصد دپاره راتلو 9/11 خو بیا تا ته پته ده چې هغه کوم په بلډنګونو باندې حمله شوې وه د امریکې خپل په هغه ځای کې 72 پروفیسرانو د امریکې خپل پروفیسران چې هغوی وایي چې دا انسایډ جاب دی د امریکنز په خپله کړی دی دا د هغه ځای د تلو بهانه وه هلته دوی څه کول د داسې قیمتي منرلز ماینینګ دپاره راتله سمپل شانته کې خبره ده واپس ووتل وشرمېدل نو دا هغه ملکونه چې دې سره دې ذخیره سیوا ده اوس که ته خیال وکړي په دې کې نن سبا د ټولو نه مخکې نه ده چاینا ده چې دې هر ځای ته ځان رسي افغانستان کې ګوره دا ځل چې کوم د طالبانو حکومت رالی که نه نو دې چاینا بغیر د صدیقت نه ورمخکې شو او لاس یې ورسره میلاو کړو د ده په دې ځای کې هم په دې منرلز باندې نظر دی د دې نه علاوه هم په دنیا په مختلفو ځایونو کې ګرځي دی کوشش کوي ده ته پته ده چې را روان وخت د لیتیم دی چې په څه طریقه باندې په دې لیتیم باندې زه خپل کمانډ والم د دنیا نیکسټ سوپر پاور به زه یم او امریکا ښکاره خبره ده چې د هغه د چاینا د ټولو نه غټ دښمن په دې وجه ده چې چاینا په دغه شانت کې سیزونو باندې نظر ساتي او ورو ورو ځان مخکې کوي پلیتیم باندې پوه شوی جزاکم الله خیر.